السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو پختنو دیو گڈ نیوز سر دا 14 اگست پہ حوالہ داغ پہ حوالہ دیو گڈ نیوز یو بریکنگ نیوز تاسو دا فار راوڑے نن یو دا پختو یو فلم ریلیز کی گی. میں شکتون کو رہ اطلاع ورکم داغا ٹیم معلومات ورکم وری چاہ میں شرف آرمنگ سنگھ دا مخ کے دا پشان کوشش کرے دے چکم ریلیز کی کم تاریخ کم آتفت داغی پورا ریزلٹ چکمی منگ ترا رسیدل منگ دا کتون کو سر ویڈیو پاغبہ نے شرک کری دی دا ایک افیشل آف دا یوٹیوب دا چینل نے دا پختو فلم ریلیز کی گی. داغی پاول در سر یوسو خبر کن ویڈیو لازمی دا پورا گور چینل چانی سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب کرے اور دا گھنٹے نشان اور سر ہوئے چدا سی نیو ویڈیو تاستا وقت پہ وقت ملاوے گی. خرازو مزید خپل ٹاپک مخپوڑان دی بوزو دا پختو دا فلم پاول منگ خبر کول چې اپ کمن دے نن شپک بجے د ماخام یعنی د مازیګر د مانځنه بعد بدا دغه کیږي آن لائن بیا دغه نفس بیا دغه کیږي نن دغه ریلیز کیږي. د فلم نوم د سرکار چې ارشد خان په ډایرکشن کې ډیر زیات دی یو غټ کاس سره یو غټ فلم دا ثابت شوی او ډیر زیات ښه بزنس دی. فلم کلی او گانو پلی ولی ولی یا د فلم پاوالی وی د فلم نوم سرکار چې د ایک افیشل میوزک نه بنن 6 بجے دغه فلم اپلوڈ کیے گی. نو بیا چې څنګه اپلوڈ شي بیا به در سره زه ویډیو شریکه کم خو چونکې اوس ویډیو لازمی زه په دې ګڼم چې زما څومره کتون کړي دغه ګوډ نیوز ته دغه بریکنګ نیوز ته په انتظار چې یاره په دې اگست په میاشت کې داسې څخه فلم یا څه داسې ښه ډرامه ریلیز نه شو نو دا فرسټ پروجیکټ چې د اگست په میاشت کې نه د پښتو فلم دا نن مازیګر 6 بجے باندې به دغه ریلیز کی گی. دغه په حوالے سو خبرې استاد سره مې شریک کړې. امید در جوړ استاد خو غشي عثمان را کی اجازه تلوي الله پامان.